نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم مسلمانان رونو یو سوره زما اراده وا چې به طور نصیحت یو څو خبرې وکم مسلمانانو رونو ته د الله د طرف نه د نن ورځ مقرره وه زه یو څو خبرې به طور نصیحت کوم شاید چې په دې باندې به زمونږ مسلمانان رونه عمل وکړي او دا به د خیر سبب وګرځي مصیبتونه او تکلیفونه چې راځي نو هغه درې قسمه وي یو هغه مصیبت او تکلیفي چې هغه د الله د طرف نه عذابي دیم هغه مصیبت او تکلیفي چې هغه د یو انسان د ګناه د معاف کېدو سبب ګرځي او د هغې په سبب باندې الله د انسانانو ګناهونه معاف کوي او دریم قسم هغه مصیبت او تکلیفي چې په هغې باندې الله انسانانو له درجات اوچتوي مقام اوچت کی درجه ورله اوچته کی د درې واړو متعلق زه یو څو خبرې کول غواړم څه به زه نن وکړم او څه خبرې انشاءالله سبا یا بل ورځ او دغسې نمبروار اول قسم مصیبت او تکلیف هغه چې د عذابي نو د هغې څه اسبابي او د هغه سببونو د وجې نه په انسانانو باندې عذابونه راځي زمونږ په دې ملک پاکستان کې د ډېر وخت نه څه مصیبتونه او تکلیفونه را روان دي چې د وچو د کبله لونده پکې هم سوځي او دا قانون الهی دی چې کله عذاب راشي نو بعضې خلک چې هغه د عذاب مستحق نه نو هغوی هم پکې په تکلیف کې دې وجې نه راشي چې هغوی د هغه ګناهګارو مجرمانو نه ځان نه طرف ته کړی براعت یې نه کړی جدا شوي نه یا هغوی نهی عن المنکر نه کړي نو د هغې د وجې نه چې هغوی منع نه کړي نو هغوی هم په هغه عذاب کې ګرفتار شي زموږ په دې ملک باندې اول د کرونا عذاب بلکې په ټوله دنیا باندې راغلی نو د هغې نه خلک په اور کې ولاړو او تنګو او هر چا پوزې او خولې تړلې وې او ډېر بد حال او ډېر خلک پکې معذب شو او ډېر خلک پکې غریبانان چې هغه دغسې په هغه وبا کې رالل او هغوی مجرمان نه وو خو د هغې مجرمانو د وجې نه په هغوی باندې هم تکلیف او مصیبت راغی د هغې نه بعد بیماری د څاروو رالی او ډېر خلک تاوانیان شو او څاروي د خلکو هغه مړه شو او خلک ډېر په بد حال باندې اوس سیلابونه شروع دي او داسې سیلابونه دي چې په هغې کې انسانان هم بله تباه شو کورونه هم تباه شو لوی لوی هوټلې چې هغه د مزدورۍ ځایونه د خلکو او خلکو ډېر په تکلیفونو باندې هغه جوړ کړي وو ځان له د رزق حلال د ګټلو لپاره ذرایع جوړې کړې وې او هغه ذرایع د هغې ختمې شوې هغه ډېر عزتمن هغه بې عزته شو او سیلابونه اوس هم شروع دي او ډېر بد حال دی یو حدیث کې راځي او ما ډېر پخوا ما ته یاد و اوس حصه به یاد حصه به یې رشوي خو د هغې نه څه حصه زه تاسو ته وایم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې مال غنیمت خپل مال وګڼلی شي والامانة مغنما امانت ته خلک غنیمت وایي چې چا څخه امانت کېږي نو هغوی بس مال غنیمت میلاو شو او بیا یې واپس نه ورکوي
والزکات مغرما زکات تاوان وګرځول شي زکات څوک نه ورکوي یاره وایي چې هر کال زکات ورکوم خو دا شته پیسې به مې خلاصې شي دا تاوان دی او زکات نه ورکوي وحق امه وادنى صديقه واقصى اباه د مور نافرمانی شروع شي خپله مور یې او هغې ته سپک ګوري او د هغې بېعزتي کوي او دوست ځان ته نږدې کي او پلار د ځان نه لرې کي چې پلار ورته د څه کار وایي نو هغه نه مني هغه نه کوي د پلار خبره نه مني او دوستانو سره د شپې او د ورځې منډې وایي او خدمتونه کوي دوست ځان ته نږدې کي او پلار د ځان نه لرې کي وَأَلْعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا او د دې امت رستنی په اولو خلکو د دې امت باندې لعنت شروع کی لکه د صحابه کرام بی عزتی د هغوی د اولاد بی عزتی زمونږ د ملک چې څوک چاته کنځل کوي د یزید بچی یزید کنځل ګرځولی دي حالانکه هغه د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ زیو سیاسیانو مړم دي او غیر سیاسیانو مړم دي د حضرت معاویه بدر د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر د حضرت ابوبکر صدیق د ائمه اربعو د مشرانو د دې امت ایت بدرت شروع شي وَأَلْعَنَ آخِرُ هَذِهِ الْأُمَّةِ أَوَّلَهَا د دې امت رستنی خلق په اولو باندې لعنت شروع کی بدرت شروع کی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فَلْيَرْتَقِبُوا عَنْ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرَاءَ انتظار کوئی د دې د وجنه د سری سیلای چې په تاسو باندې براشي وزلزلة ومسخا وخسفا زلزلې به در باندې شروع شي ومسخا شکلونه روانېدل به شروع شي وخسفا او غرقېدل ځمکه کې مانډل به شروع شي وآیات تتتابع کنظام بال قطع سلکه او داسې عذابونه به یو بل پسې شروع شي لکه هار چې وشلیږي او د هغې مره یو بل پسې را رواني نن هماغه حال دی یو عذاب ختمیږي او بل شروع کیږي او بیا په دې عذاب کې هم خلک یریږي نه بلکې په دې عذاب کې نور داسې اسباب جوړوي چې هغه د عذاب مستحق ګرځي زه ګورم په میډیا سوشل میډیا باندې هر سړي غټ غټ بوټانې چولی دي او په اوبو کې ګرځي کله په خوړ کې ګرځي که پولیس والا دي او که اداري دي او که عوام دي او که سیاسیان دي او که نور دي او که نور دي نو صرف دی له یو وړوکی د مټ نه نیولی یو وړوکی د سیلاب نه راویسته سیلاب نه نی رایسته خپل وړوکی ځان سره روان کړي چا به راسای تړلي خپله به پرې رواني او نور به ورله تصویر جوړوي دا وګورئ اړم یو خدمت کوو دا کوو دا کوو صرف د سیاسي مفاداتو دپاره یا د چاندو دپاره یا د نورو اعراضو دپاره یا د خپل سوشل میډیا د باندې د ځان مخکې کولو دپاره نو الله خو په دې هر څه باندې پوهه دی الله سره دوکه نه کېږي مخلوق به دوکه کوي الله نه دوکه کېږي زه دا یو درخواست کوم چې د الله نه ویریږئ او هر کار چې کوئ نو د الله د رضا دپاره وکئ او د چا چې تاوان شوی دی نو په هغوی باندې خوشحالېږئ مه د چا هوټل پرېوتی دی د چا نور څه تاوان شوی دی څوک به وایي دا په حرامو باندې ګټلی شوی وي څوک به وایي دې کې دا کېدل دې هوټل کې دا کېدل څوک به وایي دا کېدل د بل په تاوان باندې خوشحالي او حسد او بغض ښکاره کول دا نه دي پکار بلکې په هغې باندې خفګان پکار دی حوصله افزایي پکار ده او په کومو خلکو چې سیلاب راغلی دی هغوی متاثر شوي دي نو د هغوی سره امداد پکار دی خو امداد زه خپلو ملګرو ته دا یو درخواست کوم چې په هر علاقه په هر کلي کې هر ملګری چې د هغه وس رسي نو د خپل طرف نه لاړ شي او هغه متاثر چې کوم خانداني کم کوري نو هغه له دې په خپله ورکي چاندي جمع کول او یا چاله ورکول او یا بیا هغوی د بل په لاسونو دې نه ورکوي په خپله دې وله ورکي نو هغه به ډېره بهتره وي هغه به ډېره غوره وي
او ځای ته به ورسي او بل چاته به پته هم نه لګي نه به هغه چا سره چې امداد کیږي هغه سپک شي او نه دا څوک چې امداد ورکوي دی به د ثواب نه محروم هم نه کړی شي حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې صدقه او خیرات چې په ښي لاس باندې ورکې حتی لا تعلم شماله چې ګس لاس ته پته ونه لګي یو زکات دی نو هغه ښکاره ورکو یو صدقه ده نو هغه چې پټ ورکې نو هغه بهتره ده ملګرو له پکاري چې په خپلو ځایونو کې متاثره خاندانونو سره د خپل طرف نه په خپلو لاسو باندې امداد وکړي او پټ یې وکړي عادي په سوشل میډیا ډو ورکوي نه هیڅ ضرورت په سوشل میډیا باندې د ورکولو نشته د مخلوق رضا کول نه دی پکار د خالق رضا کول پکار دی دا یو قسم چې کله کله مصیبت او تکلیف راځي د وجه د عذاب د پاره د عذاب او دا غي اسبابي نو دا غي نه اوسو ما ذکر کړل او دا نور دعا دا به ان شاء الله ز په بل کلیپ کې په دې خپل یوټیوب باندې پیش کوم پکار دې چې تاسو دې نه عبرت والی او الله دې منګه او تاسو لا توفیق او طاقت راکړي چې منګه د الله د رضا کارونه وکړو واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین